قلت خلي اقول خلي ممكن اذا غام اشتغل تشارجر لي خراب درايفنج لي خلاص تشارجر ما صار اه وديت درايفنج اجيبه انا خلاص دير اجيب درايفنج دي وقتها كان انا شاتو بس رح روان انا لايك نا نا رن نو دريد سبيشال هذا بكار جو دريد انا وين بي بي كاين ساكريسو فازول انا وين Stop this, stop this, stop it. Ah, I put that in there. Friday, top of the car, huh? What do you go, yeah? All the cables, I mean, like, no, out, outing, outing, issue. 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 Outing, کول ډیر خسته یم شپې دې ویلې خسته ښکاری حالا به کوم ژوند کې دوه چلار شو غواړم دا سبام ده حالو سبام ده حالو هغه اشاره ته خپل روشه ما چې لار شو نه دا ورا شو جات وخت ته خو زه فیملی مې هم دې سره را شو یو نو الګ زیات دې غواړم خو زه خبر ډیر کې یو نو خیال کو بس پدې ورته وی غواړم روشه ای ګیا سم دا غدي خپل دادی روشه چې سیګنال باندې پوری وو برج ته یو اس ټرکس کار راغلی تا ګور راته نو لیفت لري برج ته یو اس او باندې ګیا ګیا خو یې څه دا ټرک ته هغه کار کاسه یې وره او ډیوټي فری سٹور ده فکه دې بوخه راغله اوس اوس په ورځ پرې کول راځي جوړ متانګو کار سکیپ لیفت ټرک یوز رائټ لیفت همیشه کوم څه کې همیشه یا سیم بیا ده غي هم دې شي نو بارډر کراس کړی غا بارډر ته جوړ کړی غا अदरवाइज गुजमा कोई खबर जम्मू ना हो गई यू नो सना समेंस्की अरे वाह पुल है यार پیزشپاک میلا وای سم نشتا ا امه دا که سارا په شل تر زو غلای سم نشتا پدې دم پدې روزه روزه ا ګرین هم ده دې کې ودرې یا په خو اوره ودی